شجاعت او د میړانې نمونه په جهان شهیده اے داود خان شهیده استاد جهاد او قربانی کومه قصه ولیکم د ګران هیواد شهیده ته د هیواد دفاع کې هم د ناموس دفاع کې پرهار پرهار ټټر د زار شبه افغان شهیده اے داود خان شهیده د جګ مقام سختنه اے د افغان بچیا کل مزار باندې د کیک د مده کونو گیډی د ګران هیواد شهیده اے داود خان شهیده هر جمعه بشم بل کرم استا په مزار ته پسری وینو لمبی دلی افغان شهیده اے داود خان شهیده تا د هیواد نه په دفاع کې سر خلاص نیولی تا د هیواد نه په دفاع کې سر په لاس نیولی و ستا په جرأت او شهامت دی وي سلام شهیده اے داود خان شهیده ستا یادګارونه او قصې به تل ژوندۍ پاتې وي ستا یادګارونه او قصې به تل ژوندۍ پاتې وي د پاکو وینو درودونه په کابل شهیده اے د جنتو سردار اے د افغان بچیا د جنتو سردار اے د افغان بچیا یاد تازه ساتو پزرونو کې افغان شهیده اے داود خان شهیده سردار محمد داود خان په 1283 کال کې کابل کې زیږیدلی و محمد داود خان پلار سردار محمد عزیز خان نومیدو چې د وخت په حکومت کې دنده درلوده او د افغانستان بهرنی سیاست نامتو ډیپلوماتیکه څیره وه محمد داود خان د پخوانی افغان ټولواک سردار محمد نادر خان لور او د شاه محمد ظاهر شاه خور میرمن زینب سره واده کړی و سردار محمد داود خان درې زامن خالد عمر او اویس او څلور لورګانې درخانه زرلخته شینکه او تورپیکه درلودي د خپل منځنی تحصیلات په استقلال علی لیسه کې سرته رسولې وي په فرانسې کې د کور جوړونې مهندسي په سانګه کې درس ویلې وو او د کابل په حریپی فونتون کې نظامی زده کړې بشپړ کړې وي سردار محمد داود خان په خپل ژوندانه کې مهمې دندې ترسره کړې وې په 1924 کال کې د مشرقي ولایت نائب الحکمه وټاکل شو او په 1925 کال کې د قندهار ولایت نائب الحکمه په حیث مقرر شو له 1929 کال څخه تر 1928 کال پورې د مرکزي قواو قمندان وو په 1928 کال د یو کال لپاره د کورنۍ چارو وزیر وټاکل شو سردار محمد داود خان له 1953 نه بیا تر 1963 کال پورې د افغانستان لومړی وزیر وو چې وروسته یې استعفا ورکړه له څه مودې لپاره پاریس کې د افغان سفیر وو له 1949 کال څخه تر 1953 کال پورې د شاه محمود خان په کابینه کې دفاع وزیر و سردار محمد داود خان په شاهي نظام کې داسې ژوند کولو چې د هیواد ټولو وګړو ته مساوي قتل او په مساواتو یې باور درلود نوموړی له خپل نوم څخه رسمن د ولا حضرت لقب لرې کړل محمد داود خان غوښتل چې له افغانستان څخه یو مترقي له سیاسي وټیز او ټولنیز پلوه په خپلو پخو ولاړ هیواد جوړ شي د غوښتل چې په هیواد کې د افراتفري ورک شي او د ژوندانه په وسیلو کې د منظم اقتصادي او سیاسي پلانونو په جوړولو سره تعدیلات رامنځته شي سردار محمد داود خان په 1252 کال کې د چنګاښ میاشتې په 26مه د یو سپینې او پرته له تاوتریخوالي کودتا د لارې افغانستان شاهي نظام ته د پای ټکی کېښود او افغانستان کې لومړی ځل لپاره د جمهوریت بنسټ کېښود د ولسمشر سردار محمد داود خان د ولسمشرۍ 15 کلنه دوره په افغانستان کې بیساری وه او د بیا رغونې بهرنی سیاست اقتصادي پراختیا نړیوالې اړیکو د پام وړ پرمختګ وکړ او افغانستان په سیمه کې د نړۍ سیال او د پام وړ ځواک شو
سردار محمد داود خان په 1955 کال کې د غوی میاشتې په ومه نیټه د یو خونړۍ کودتا په پایله کې له خپلې کورنۍ غړو او د حکومت د لړپوړو کسانو سره یو ځای په شهادت ورسید او بیا یې د حامد کرزی په واکمنۍ کې جسدونه د سرخی پله د فلګون په سیمه کې وموندل شو او د هغې وروسته د پخوانی ولسمشر حامد کرزی د واکمنۍ پر مهال یې ډیر په درناوي خاورو ته وسپارو.